دغه غونډه د چارسدی په عبدالولی خان سپورتس کمپلیکس کې شوې ده چې پکې د ماشومانو د نعتونو خمدونو او تقریرونو سره سره د ماشومانو ترمنځه د رساکشۍ مقابلې او د هغوی میډیکل سکریننګ وشو. په غونډه کې هغه یتیمانانو ماشومانو ګډون وکړو کم چې دال خدمت فاونډیشن لخوا په بېلابېلو شخصي سکولونو کې زده کړې ترلاسه کوي. په دا موقع یوې یتیمې طالب علمې وویل کال خدمت د دوی خرچې سرته ونه رسوي نو دوی نشي کولی چې په خپله یا په نور رونو خویندو ښه تعلیمي ادارو کې زده کړې ترلاسه کړي. زما نوم زرویا رحمان دی. ما د بچپن نال خدمت فاونډیشن چې کوم دی سپورټ کوي. هر منتھ موږ له داسې فنکشنز ارینج کوي. زما چې څومره فیس دی د سکول اوس د فرسټ ایئر کې یم. زما د کالج فیس ما مطلب څومره فیس دی څومره زما هر څه دي هغه مال خدمت والا کوي. زه به انشاءالله سی ایس ایس کوم. زه وایم چې سی ایس ایس ته وځم او ما تل خدمت والا ویل دي چې کومې پورې ته سبق وایه پورې موږ په سالانه نتیجو تقریرونو خمدونو نعتونو مقابلو کې بریا ترلاسه کوونکو ماشومانو ته مډلونه خوم ورکړی شول. په غونډه کې مشر میلمه د چارسدی ډپټي کمشنر عدنان اپریدی د خپل خطاب وروسته وویل چې د یتیمانانو کفالت د دوی لومړی ذمواري ده او دوی به یې مرستې کوي. موږ کوشش دا وی د سپورتس افسر نو مو دا ریکوست کوو د نور ډپارټمنټ نو دا ریکوست کوو چې داسې ټایپ اکټیویټیز داسې ټایپ سرگرمی چې هغه کې داخل کوله مکمل او شي هغه به زیات زیات کوو. د ضلعي انتظامیه طرف نو دا فوکس وی چې داسې ټایپ اکټیویټیز چې کوم دا د ضلع کې زیات شي خلکو له مکمل او ان شاء الله. دې کې موږ ابل اور زبی یو میټینګ کړی دا دې کې موږ سم مخ کې د هفته دوه کې ډېر ایونټس پلان کړی دي نو هغه کې به ډیفرنټ تاسو د سپورتس کمپلیکس کې وګورئ. دا بابات شي او نور چې کوم ادارې دي به ان شاء الله دې کې ښه ټیک ټاک پارټیسپیشن شرکت کوي. د فنفیر میلی په مخال د پاکستان آرمی د چارسدی وینګ کمانډر لیفټننټ کرنل عبد عزیز او د چارسدی د بچان پونتون وایس چانسلر پروفیسر بشیر احمد وویل چې د دوی د ادارو لخوا به دغه یتیمانانو ماشومانو سره د تعلیم په مد کې هر رقم مرستې کولی کیږي. په دغه موقد خدمت فاونډیشن ضلعي صدر پیر مسعودجان د ټولو راغلو میلمنو شکریا ادا کړه. د جماعت اسلامي ضلعي امیر شاه حسین دورانی نور حسین او شان نور مشرانو خوم تقرونه وکړل او د خدمت فاونډیشن د یتیمانو ماشومانو په کارکردګۍ رڼا واچوله. اعلی خان شیرپو دلبر نیوز چارسده.